سرونه هسکړو د تنکو ظلمو د سر په بیا لاند به درته راتاو سم وروره ګله چې په دغه نږدې شپو ورځو کې د زمري د میاشتې 24مه ورځ را روان ده یعنې د خپلواکي ورځ د فتحې ورځ دا که راته وایي چې زموږ هېوادوالو ته موږ ته تاسو ته څه ارزښت لري وروره ملکچال صاحب پوهان وایي هغه ملتونه چې تاریخ هیروي هغوی به بیا اشتباهات تکراروي د دې ورځې لمانځل دا ارزښت لري ملکچال صاحب چې موږ به له تیر څخه زده کړه وکړو د خپلو غازیانو د خپلو قهرمانانو اتلولۍ باید هیرې نه کړو ملکچال صاحب دا د هغو غازیانو د وینو برکت ده چې خپل سرونه یې له خپل دین څخه او له خپل وطن څخه نذرانه کړل ملکچال صاحب دغه غرونه چې ته ګوره ملکچال صاحب دا د شهیدانو د غازیانو د جهاد یادګارونه دي ملکچال صاحب هغوی دلته شپه ورځ لږې تېرې کړې تکلیفونه یې تېر کړي وینې یې تویې کړې خو اشغالګرو ته اجازه ورنه کړه چې دا خاوره کې د آرام ساه واخلي او دا خاوره اشغال کړي کله چې موږ ملکچال صاحب دغه ورځ لمانځو د څه دپاره یې لمانځو د دې دپاره چې هغه تېر اشتباهات چې به کړي بعضې وختونه چې بعضو هېوادوالو په پردیو په اجنبیانو په اشغالګرو باندې اعتماد کړی اما تاریخ ثابته کړی چې په پردیو باندې اعتماد کول لویه تېروتنه ده له خپلې خاورې سره له خپل ملت سره جفا ده مننه وا وروره ته خو دغه بیرق راپایې په دې جیګ غر ناست دی دغه یو ماته م راکړه یو 15 دقیقې خوند لري چې 15 دقیقې ماته م راکړه چې زه یې م راپوم ولې نه ولې ما دا د ټولو بیرغ ده لږ رانږدې شه دغلته رایسه دغلته رایسه نن ما خورې نو ته ما خورې وای الله انشاءالله چې لاس به دې ورسېږي اخ ماشاءالله ماشاءالله ملکچال صاحب ماشاءالله یو دا بیرغ د ټولو هېواد بیرغ ده د ټولو افغانانو بیرغ ده د ټولو هېواد بیرغ ده الله تعالی دې په دې غرونو کې همداسې رپان لري کارپو صاحب اوس دا راته وایي چې دغه بیرغ او دغه خپلواکي موږ څنګه وساتو خپلواکي ملکچال صاحب په اتحاد و اتفاق سره ساتل کیږي خپلواکي په دې سره ساتل کیږي چې ټول افغانان یو بل ته د ورور په سترګه وګوري د قوم سام ولایت دا خبرې له منځه یوسي ملکچال صاحب د پردیو جاسوسو کړیو په بعضو خبرو باندې ونه غولېږي ملکچال صاحب هغه تبلیغات چې د هېواد په خلاف کیږي هغه منفي رسنۍ چې دي منفي کړۍ چې دي چې وله دلته دا موضوع ده دلته دا موضوع ده خلک حقایق په سترګو وګوري ملکچال صاحب دغه نعمتونه چې الله پاک نن موږ ته راکړي دي د دې باید شکر ادا کړو نو ملکچال صاحب که موږ متحد واوسو یو بل ته د وروري لاس ورکړو او دغه هېواد مشترک کور وګڼو نو د لوی پروردګار په توکل باندې هیڅوک نور نشي کولی ملکچال صاحب دغه خپلواکي او ازادي له موږ څخه واخلي او موږ به انشاءالله د نړۍ په مخ همداسې مستقل او خپلواک پاتې کېږو کور ودان کارپو صاحب یوه دنیا مننه سلامت اوسئ